پریا دې چې امریکا هغه آشنا رادیو او تلویزیون ته وخت ورکړ مرکه ته پاره دې موږ سره دا پروګرام کې حاضر شوې. اول کې دا راته وایسته چې دا د کرکټ سره دې مینا د کم وخت نه پیدا شوې ده. لا ابي جان بچي زما دې کې سره مینا د پخانه او کله کله په رادیو په تلویزیون کې کاور لیدلای مې او چې ګور دې ډیره خوشاله وم که خدای نه خواسته دې په باغ کې ډیر خپه کېده. ښه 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 وطن کې چته لیدل اول ځل کله دا مینا پیدا شو؟ زما مې تقریبا دا ټول پنځه کاله پیدا کړو نو دا ما بچانو چې با مسابقه ولې نه داسې بیا کې پاتې نه دي چې کوم وخت ډېره خوشاله کېدلم او ډېر به مې افسوس و چې خدای به کله وکړي چې زه دې د خاصې دنیا نه وګورم د دې په اړه کې اشتراک وکړم. نو تلویزیون ته به ناستې وې، راډیو ته به ناستې وې، څنګه به د لوبو خبرې دي؟ چې کوم وخت کې برق وي که په تلویزیون کې وي، په تلویزیون کې نه کتل که نه په راډیو کې به تعقیبه وکړم، بیا نو دا موبایل نه راوت موبایلو کې به تعقیبه وکړم. کومه داسې لوبه وه چې ډېره خفه کړې یا ډېره خوشحاله کړې چې اساس خاطره لري او نه؟ زه خو یوه خاطره ډېره لرم خوشحاله، خو په د دې په هر بیا به د دې بریالي کېدل زما ډېره خوشحاله وم. خو یو وخت کې زه په دې باندې خفه شلم چې نبی جان ساحي د ازمخ ملي سرود بیرغ ته په جرا شو، نو زه هم ما بیرو جړلې د دې سره سم ما جړلې کله میدان کې ولاړو ملي سرود غږېدو او دور ته جړل. هو هو چې په جرا شو نو ما هم جړلې او دا غي هو څه پورې هغه ما ځان ساتلې. نبی جان خو خپل من زینه دی ولې دوه راغې سره کېناستو بیا مو جړل، نو هغه د څنګه احساس وو؟ والا خو ډېر هم د خوشحالي او هم د همغه د دې جړا مې یاد ته راغله، نو ما بیا ډک شو ته او هم د خوشحالۍ جړا وه چې دې مې ولیدل او هم همغه صحنه وه. نو تاسو ولې جړل او محمد نبی ولې جړل؟ ما په دې جړ ما ورته وویل چې ستا دغه ملي سوچ ته په جړا شلې، نو زما ته هم تا ته خرابه شله، ما تا سره ډېر وجړلې. خدای صاحب او بیا هغه څه ویلې؟ هغې ما د ډاډۍ نه راکړه زما دپاره الله ټول زما اولاد او زما مینهوالو ته ډېر ډېر ومنه وه چې هغه په جړا شو راشد خان دا ټول تګه دې ولاو چې دا د خوشحالي ځای وو، خو زما ټول زړه نازک وو، نو ما چې وژادي ټول ما سره طبیعت خرابه شه ډېره بښنه غواړم ټولو نه. نو تا دپاره ادې دغه غټه خبره وه چې هلته راځي کېنې میدان کې او ګټلې بریالۍ ټیم تا سره ولاړې ناستې لاسونه د خپلې ډېره خوشحاله کېدلم چې په میدان کې هم ډېره خوشحاله وم. میدان مو زه به دې حق من که خو د خدای راضی زه به دې وګورم، خو ما چې خدای پاک موافقه کړم او دې مې نږدې نه ولیده زما مینه پرې ماته شوله او زه ډېره ډېره خوشحاله وم. په ژوند کې مې همدا یوه خوشحالي چې د خپل وطن اتلان مې د نږدې نه ولیدل، خپل بچان او خپل مینهوال عابد صاحب بچیا چې دا اوسه پورې ماته مینه راکوي، زما ویډیوګانې ګوري او زما پاکې دعاګانې کوي، همدغه دعاګانې ورته کوم، همدغسې مینه ورسره لرم. خوشمون ستا دغه لوبې ته ورتګ د څنګه وشو؟ مریضه یې خدای دې صحت درکړي، د مرضۍ حالت کې ورغلې، دغه دې څنګه وکړه شو؟ دا هم په دې حساب وکړ چې زما دغه په شفاخانه کې اپارټمنټ زما د کیموګرافي ورځ وه، نو زه دا ما شفاخانه ته دوه شفاخانه کې د علاج نه دیم. بیا ته مې دا خپل کیمو واغستله په لارې کې را روانم، دا زوی جان مې اته چې مور جان مونږ خو خبره یې چې کرکټ یې مالي هو خبره یې وایي څنګه ته خو ویدو چې تېره کړم زما حالات خراب وي خدای هېچا ته نه ښیي، ویل کور ته ځې او که هغه ته لاړ شي کرکټ ته وایي زه کور ته نه ځم، زه مالې راسم کرکټ ته ځم وایي هر څه وشي. یا مغه و چې لاړم کرکټ ته لاړم پاتې دا ټول سره کوچی نو دغه تګ او هلته دومره لوی انتظار او ګرمي او دا څنګه تیر کړو؟ دا مې ټول په دا منلی وو بس یو پیدا به کیږي پیدا به نه شوي. والله اوله کې خو نه ما سره همکاري ټول وکړه تسهیلیانې وې، زه په ویلچر کې وم، خپل په پښو جګېدلی نه شتلم،
زما بچي د زما نور هم بچان راټول شي یو چاته جګه کوم د خپل کې هغه سره ویچار سره دا غت ومې لوش کې کنه ولما یې دا تعالی ته دا چې بنگال بنگالیان او دا خپل وطنداران مو ډېر استقبال نو زما هلته ګرمي ورته زما ته خندل او موجان ستاګ په ګرمي کې ما نه زما ګرمي نه کې نو بیا چا د تپام پام وکړه چې ابې راغله دا د افغانستان کرکټ مینهواله ده بالکل هو بیا یو ځوان دا په نامه د خالد شاه نه پیږم چې پیسې صاحب دا پوه شوی و چې دا مور ته ناسته ده دا خط ما باندې کته کوټه کې دا زما ویلچر ته خوا پته کوره خو ما بیا خپله هم خبره وکړه تقریبا نیم ساعت به تېر شوی نو چې دا ځوان ما پسې راغی ما دوی ته وویل چې دا ځای ستاسې نه دی راځي تاسې به یو ځای ته کوځم دا عادي تماشایان نه واخیسته بل ځای ته وست هو دا ځنه و تاسو ما پسې راځي مسابقه وا او مې شاکې په اورل زده خو د دومره لری نماز ما نظر نه کیږي خو زه نه کوم چې تاسو دې ګران کې تو دا څو دغه څو دې ورته ما تشریح را کول او ډیره خوشاله ام ا دې کدا راته وسته چې دا میدان تر اته کوغه نه پاس نه لوبغاړو سره لیدل دې نه دې سره یو وخت خپل دغه ځوان کې چې مریض مې استه خو خلاص صحت ده کې ځوان سونو روح یو وخت ولا اب جن بچی دبر روه یو واغ سره چې د کی ما ته مخکې مو وایې چې کی مو ډیر قوی دوا ده ز د سې سات په کې بيخي مریض انې او په خپل ځکه کې ډیر خوشاله په خپل جامو کې نه زیات نه او نو ما شو که دبر مینه نه بچانو چې ما درا ټوشته نو زما مراد ما دا کی مو زما دا شان ټوب زیات ما ځکه جوړو ما زه د شپخانه نه راغلم ما کوم ما لاس خالي دی بیرغ سره راغلم ما باید ته یو تر اوري ما باید ته تازه ګلان راوړی تاسو ګلان ده په ګلان کې هم ده چې کړی وای کړی وای خو زه چون د شپخانه نه راغلم دا شی به ان شاء الله رحمان پاینده کې کا بیا ما قسمت دا وشي نو اوس خو افغانستان ول پړاو ته وتلې د درې لوګ نور لري سریلانکا پاکستان هندستان سره واړه چې ورشي بالکل دغه موږ غواړي چې یو ورځ به دې قضا نه کړو امکان ولري نو ما ته شرط ما سایل چې عبد جان زویا ما ګران بچي زه همیشه زما ورته زما دی یار دی زما د وطن ویار په دی باندې دی ته دې الله تعالی توفیق ورکړي چې امدا سیمې کې نه پوري سره سره پیغام ورته لري سره زړه خبر ورته غواړي چې وکړي چالا تعالی دې ونازي زه ډیر ته نه خوشاله ما زه وانه نه یم دا د خیال ته اتفاق ته هات بلکې ام دې د هر مر مقابل کې دې کې کې الله دې دې کامیاب ورکړي ام دې مضبوطه دي وشي ډیر ډیر من ګلپری دې چې راغله او د کرکټ د مینوالې په توګه دې موږ د کتونکو سره خپل خبرې وکړې خپل احساسات او خاطرې دې موږ سره شریک کړې ډیر من ژوند دې وشي چې ډیر هم من الله دې روغ ځان او سرپریز سره په هغه ډول راځي تاسو ما ته مصاحبه وکړه او ما ته د نيجن او سوري دي لکه ما ستا وا دا ورې ده او زه شکر د نيجن الحمدلله ولې له پتا څخه کار کوم روغ جوړ ده سلام علیکم موږ ټول سره